صفات قبیحة د بنی اسرائیل بیان دل دادا عیسی لورم عیب بیان ای اتهام الابریاء چاہی تهمتون لگئی پاکو خلق باندے کارونه به خپل کول او بدنامه به په بل لګول نړۍ د بار الله یو نمونه بیانای په واقعې د قتل باندې و اذ قتلتم نفسا هر کله چې تاسو قتل کو یو انسان فَدَّارَاتُمْ فِيهَا نُتَاسِ اِخْتِلَافُ قُبَائِ گِ وَاللَّهُ مُخْرِجٌ مَا كُنْتُمْ تَكْتُمُونَ اللہ تلا راویستن کے دے آغسل را جتا سووے آغیل لپٹون کی وَإِذْ قَتَلْتُمْ نَفْسًا فَادَّارَأْتُمْ فِيهَا پدے قتل کے دا مفسرین دو آرادی چی دا قتل پسو وجہ باندے کڑے ہو یو رائے پدے کی دادا یو سړی نو د هغه د تر د لور سره نکاح کول غوښتل تره وله دا رشته نه ورکوله نو دی راولګېد وه ترې قتل او د بل چا د دروازې مخې ته یې گزار کو اپای باندې تهمت ولګو چې زما دا تر تاسو وجلې دیتوئی اتحام الابریاء اور تفسیر قرطبی دے قول دے تید دا پارا یو حدیث ہم روڑے دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے اول فتنت فی بنی اسرائیل کانت فی النساء بنی اسرائیلو کی چی اول فتنہ رو چی تشیو انداز زنانو دو وجی مشکات کی امدا حدیث دی مرقات کی ملالی قاری ہوئی پدی حدیث کی دو واقعی تی اشارہ دا اگر چی دام صریح نہ دیا سے احتمال دے دویم کول پدی گدا دے چی قتلہ طلبن لمیراثہ دخبل میراث طلب تے کو آنور کو نو قتل کو ولی میراث نہ راکے او دا سی دا ول جا کو سکی گزار کو داتا سو قتل تم دے تے سغد جمع ہوئی
کڑے ہو یو تنو لیکن بنی اسرائیل ٹول پدی مرض کی مبتلا ذکر سے غلط جمع ذکر شوا فدارتم فی آنتا سے اختلاف اگ پائے گے گوردا سے نوئی چی وی قتل تو نفسن فختلف تم فیحا اختلاف دے تو یو سڑے دے یو کار نے انکار کی بل دائی نے انکار کی بل دائی نے انکار کی دیتے اختلاف کی اور ادراوی لکھی گی پیو بل پائیں دعوت کھول چل کے آکار تاکڑے دے دزان نہ دفکول اور بلب کی رائی سارول دے تو باب تفاول ہوئی اور باب تفاول کی دی کہ مانا جگڑ امدا یو بل بائے تحمد لگول ور سرب باس مباحثم گول سوال دائے چیزی دا اختلاف ولی کولو دے دو پارا چیزا قاتل پٹو ساتھی کرنا وَإِذْ قَتَلْتُمْ نَفْسًا فَدَّارَتُمْ فِيهَا لِتَكْتُمُوهُ دعو بگی محضوفی دے دو پارا چیزی پٹو ساتھی دے قاتل لرا واللہ مخرج ما کنتم تکتمون اللہ را وستن کے دے اغسل رجتا سے پٹوے دے تا قانون دا اللہ تعالیٰ ہوئی کہ گناوی او کنا نیک عملی واللہ روباسی آر سمرا چیئے انسان دیوکار دا پٹولو کوشش کی واللہ روباسی مخرج زکاوئی چھ خلقو تا معلومشی دے وجن مظہر نوئی فقل نضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون اللہ ہوئے منگا اضربوه وہے دامڑے بے باز ہاں پباز حسد دے غوا باندھے دوائے و حسر آوالے لکھے شوا خوشوا ادا کم مڑے چھ پروت دے ندا پی ہوا ہے سچل بوشی نو فحی آغا بجوندی چھ گنا دیم دوا سے اوکو کدے چھ دید آمڑے ہوا انو آج وندے شو فکل نمہو خبری اگڑے او دائی نبار اخبال قاتل و خودو چیزو ہو پلان کی وجلے ورارو وجلے کزالک یحیی اللہ الموتا دغرنگ بجوندی کئی اللہ دلا مڑو لرا باخرت گے دیتوئی قیاس علی العیادت علی الباث الدنوی دین قیاسو کہ اللہ وہی جی دوبارہ جو نشتہ کے نشتہ کزالکم دارنگی دا سرنگی جی بودی دنیا کی دا مڑے دا جو اندے اکڑے دینو دارنگی آخرت کے بم جو اندے کئی ویوریکم آیاتی او خیتا صلی اللہ تعالی اس بات دا دلائل دا دوبارہ جو اندے آیاتی نہ مراد دلائل دباس بعد الموت د دوبارہ جن دلائل دخی
لعلکم تعقلون دیده پارا چې تاسو پوه شئ په څه باندې پوه شئ په دې خبره چې کومې خبرې محمد کې یا حق دي ان الذي يخبركم به محمد فهو حق چې دا محمد صلی الله علیه وسلم کوم بیان تاسو ته کوي چې دا یقیني وګڼئ په دې خبرو پوه شئ یا بازی چې دلته عقل په معنا د لغت لغوي سره دی نو دا بیا مفعول نه غواړي لعلکم تعقلون دی دپاره چې تاسو بند شئ د ګناهونو نه دلته بیا لغوي معنا شوه دا یو تفسیر په دې آیت کې چې بے بازها ضمیر چې نو راځي او ستا وعده ویلو مونږه وه دا مړې بے بازها په بازه حصہ دی وا دا جمهور مفسرین رایا دا چاہی دا ہا ضمیر راجی کئی نی غواتا بیا پا دیکی دا اللہ تعالی حکمت تی اشارہ دا اللہ تعالی عجیب قدرت تی نظار پا دی کشتا حکمت پا دی اللہ تا معلومی چی دا غوا پا اندام وحل و بانی سنگ مڑے جندے کئی و جمهور مفسرین چار سمر دی آغی دے باب کی دارائے پیش کرے دا دوے مرائے پدے کی دا عام مفسرین دا چی بے باجہا کی دا ضمیر راجی دے دے نفس دا مخکی دا نفس ذکر ہوشو ویس قتل تم نفسا نو ہا ضمیر دے نفس راجی دے منع ہوا ہے دا مڑے پہ بازی آپ بازی حسد دے مڑی باندے دا مڑی یو اندام راوانے نو بل اندام بھی ہوا ہے او دا نفس دے دیتا موانسی سمائی ہوئی پا مؤنث سماعی کے قانون دارے چاہے تو ضمیر دا مذکر مؤنث دوان راجے کولے شی فقل ندربوہ کی ضمیر دا مذکر راجے شو ببادہا کی ضمیر دا مؤنث راجے شو اور دا احتمال زمنگ دا مشایخ ہو زمنگ دا اساتذہ په نسبان غره احتمال دی چې ضمیر هم دې مړی ته راځي شي ذکر دا کم قول چې اولنې ذکر شو اوه دا مړې په باج حصے دی وا دې قول سره ما سوا د اسرائیلی روایات نه بل څه نشته صرف اسرائیلی روایات دی او دا بل قول چھے دین دا قانون دا عربیت سرم صحیح دے چھے مؤنث سماعی تا مذکر مؤنث دوانا راجے کولے شے نو عربیت سرم صحیح شو دویم دائے چھے ستزادم دے نلری ست ستزاد دے پدے کی درہم دائے چھے دغوا کرامت بم معلوم نشی ذکا اولنی قول سرہو دغوا کرامت بیا معلومی گی گا چھالک دغوا پو اہلو بانے مڑے جوندے شے دیکھا سلورم دا چې دل دا واقعی شروع کری پیس سرا ویس قتل تم نفسا فدارا تم فیا
دا دلیل دے پہ استقلال ذکر چې دغه او آنکھیں جدا دو دا جدا دا ددے دغه دا واقع سره هیڅ تعلق نشتا بعض خلق پکې تاویلات کئی قصے کئی قصو تم بدے کی حاجت نشتا لیکن قرآن کریم دا عربیت پہ زبان کے نادن شوے دے نماغ سے نہج باندھ پہ بیان ہے سلور وجوہات ماتا اس بیان کر دویم قول دا تقویت دبارا او پڑم بھی قول سر ما سوا دے اسرائیلی روایات و نبلی سم نشتا اگر کد جمہور رایا دا د جمہور رایا ہو سد قرآن حدیث ٹکے نہیں کہنا تو فکل نہ در بہ باز آؤ منگا ہوا ہے دامڑے پبائے ہے سد مڑے مزہ سے مانا ہوگا دل دکی بیا وقف دے فدور ابو ہوں ندی دامڑے ہوا ہو بے باد ہاں پباد حصد دیوان فحیانو آجان دیشو قاتل یو خودو دل دبیا مفسرین لکی چی دا سڑے دا تورات دا قانون مطابق دا میراث نا محروم شو او زمان شریعت کیم دا سیدہ قاتل سڑے دا میراث نا محروم کی قتل دا سبب دا مانے دا میراث دے ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة وشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الانهار پدی آیت کے زجر دے اور ذکر دا سبب دے دے انتقال دا خبائث و مشران و نکشران ہوتا اور سبب دا زیاد والی دا سخوالی دا زڑ دے ثم قست قلوبكم من بعد ذلك بیا سخ شو ستاس زلنا پس دے واقعنا قصد سخوالی تا وی ورسر ورس اوچوالی تا موی زلو چی سخ شی نو اوچ شی کنا تفسیر قرطبی مراد دا دین عدم انابت دے دی کہ انابت پیدا نشو خالی والے دار خیر نہ ابو حیان ہوئی چر علی والے دا زڑ دے دا عبرت غسلونا پکار ہو دید التداؤ چی دید دے واقعی نیو عبرت غسلے وے ہونا نورم ددی پزنوں کی سخوا لے رہا بیا سخ شوستا سو زلنا ہم امباد ذالکا پس ددی واقعینا قلوبکم کے خطاب حق بنی اسرائیلو تدے چھ موجودو پا وقت دا نزول دا قرآن کی خطاب اغیتو شو اور دا کول پدے کے غور دے من بعد ذالک من پس دے واقعینا کم واقعینا من بعد احیاء المیت امڑے جو اندے کھڑے نو فہی کل حجارت نشدا زنا پشان دکانو پشان سخشو اپکار دا سنوا آواشد و قسوتن بلکہ سخشو پا اعتبار دا سخوالی کی دا ظنونم دا آو چیدے دل دا پمانا دا بل سر دے اے بل اشد و قسوا کانو کی ہو بیام سناسو نرم والشتا
بلکې زیات شو قسوتن په اعتبار د سخوالي سره د قانونم زیات شو. دلته بیا مفسرینو اسباب ذکر کړي، اسباب و قسوت القلب، آو اسباب چې په هغې سره د زړه سخوالی راځي، دا یو عنوان یې ورکړی دی. کوم اسباب دی چې دایې په وجه د انسان زړه سختیږي؟ الغفلت عن ذکر الله، د الله د ذکر نه غفلت، په دې د انسان زړه سختیږي. لوی ذکر چې دی هغه څه دی، د الله کتاب قرآن کریم، دا لوی ذکر دی. د دې نه چې یو انسان غافل وي نو د ده زړه به سخت وي. دویم سبب چې دی کثرت الکلام، ډېرې خبرې، بے ځایه خبرې، بے ځایه مجلس، دام د انسان زړه سخت وي. کثرت الطعام و کثرت المنام، ډیر خوراکونه کول او ډیر خوبونه کول. و کثرت المخالطه، دا یو پنځه اسباب دي چې ما ذکر کړل. دې سره د انسان زړه سختیږي. اوس درته مختصر هغه اسباب هم بیانوم چې د هغې سره د انسان زړه نرمیږي، قسوت زائل کیږي. نمبر ایک، کثرت و ذکر اللہ تعالی، د اللہ تعالی ذکر زیاد کول، دې سره د زړه نرمیږي. کثرت و ذکر الموت، نو مرگ ډېر یادول. حدیثو کې ګوره دا ټول ثابت دي. زه اجمالاً تاسو وایم، کثرت ذکر الله تعالی و کثرت ذکر الموت، احادیثو کې ثابت دي. صحابه کرام او تپوسو کو، یا رسول الله، زمونږ دا زړونه پس سره صفا شي، زړونو کې به نرمی څنګه راشي؟ اور د جواب کې وایي چې کثرت تلاوت القرآن و ذکر الموت، تلاوت د قرآن کریم ډیر کول او مرګ ډیر یاد ول. او مخکې ما وایي چې ذکر الله نه مراد هم قرآن دی. دریم چې دی الاطلاع علی القبور، قبرونو لتک، خو په دې نیت نه چې ته څه غواړې، په دې نیت باندې ادیرو ته تک چې ستا زړه کې نرمي پیدا شي، چیرې سبا به زما تک دی ځای ته زما میخه. دارنګ و کثرت تلاوت القرآن و تدبر، ډېر تلاوتونه کول خو پای کې بیا سوچ او فکر کول. آیت کلمه کې سوچ فکر کول تتبر وی ته وایي. عیادت المریض، د بیمار تپوس کول، په دې هم د انسان زړه نرمیږي. اطعام المسکین، مسکین له خوراک ورکول، غریبانو محتاجو سره مدد کول، په دې هم زړه نرمیږي. خان احادیثو کې مرازی صحابی تپوس کی چی، یا رسول اللہ، زما زړه بسرنگ نرمش. وی اطعم المسکین و امسح راس الیتیم، مسکین له خوراک ورکو، د یتیم په سر باندې لاس راکا، په دې سره د انسان زړه نرمیږي. نو دا یو څو اسباب مې د دې ذکر کړل، اسباب و قسوت القلب، هغه اسباب چې پای زړه سختیږي، هغه اسباب چې پای زړه نرمیږي.
د دې نازلونه سخت شو فهي کل هزار دین او شو نازلونه پشان د کانو تشبیه د کانو سره ورکړی دا فهي کل حدید نه وای چې پشان د اوس پنی اولې ځکه اوس بنا چې کله پور باندې ګرمه کې نو نرمیږي تاسو به لیدلی اوس پنې او کاڼه هیڅکله نه نرمیږي تشبیه کې دغه فائدې ته اشاره وه او اشد و قسوا دې کې ما وایي چې او په معنی د بل سره او دا قرآن کریم کې ډېرو ځایونو کې راځي او په معنی د بل صافات کے یوصل وہ سلوی کم دا مضمون دے آو اشد و قسوہ بلکہ زیاد شو دی دا ظلنا قسوتاً بسخوالی سران پا کانو کے ہو بسنا سن نرمیت وی لیلونت بوی او لیکن دا دی پزرنو کی نرم والی ران گئی د کانو ځینې فوائد ذکر کړي وان من الحجاره لما يتفجر منه الانهار یقینا بعض د کانو نا خامخا روان شي دا عین نهرونا دا ځینې و تاسو لیدلي د الله تعالی د قدرت نظاری اوبه تیرا رواني نهرونه تیرا رواني د غر د یخنا وان منها لما يشقق فيخرج منه الماء ايقنا بعض د دې کانو نا خامخا اوچی روزی داینو با د چینو په شکل سرا د کانو نو برا رواني وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَحْبَطُ مِنْ خَشِيَةِ اللَّهُ يَقِنًا بَعْضِ دَدِ کَانُنَا خَامَ خَارَ وَرْغَرِي دَ وَجِهِ دَ يَرِ دَ اللَّانَا یہ گرونو کی جو انسان مزل کئی بعضی کانے دا غر نرور غری دا اصل کی دا اللہ دا یرِ نرار غری من خشیت اللہ دا دے ٹولو سر لگی درے وانو سر لگی دا دلیل لے چ اللہ تعالیٰ پا جماداتو کی مشعور رکھے دے جمادات کانی شو اس پا نشوا خور شوے دارنگی لرگی شو دیکھم اللہ تعالیٰ شعور رکھے دے اور مفسرین اور ڈیرہ حدیث پا دے باپ کے ذکر گڑی دی مسجد نبوی کی اوستنوا نبی سلام آئی تب ڈڑا والا خطبہ بے کولا ممبر چ جوڑ شن وی دستن جڑل دا شعور پکی اللہ ای خیو یو کانے او پا نبی سلام بائی سلام اچھولو دا شعور پکی اللہ ای خیو اور سور احزاب کے براشی بنی اسرائیل کے بمراشی سلو سلو خیات کی وَإِمْ مِنْ شَيْنِ اللَّهِ يُصَبِّهُ بِحَمْدِهِ دا سی اوسیس نشتا مگر دے دا اللہ تسبیح ہوئی جمادادو کی اللہ شعوری خی نچی دادا رارغڑی نو دادا اللہ دیر نرارغڑی احزاب کے اللہ وَإِنَّا عَرَضْنَا الْأَمَانَةَ عَلَى السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَالْجِبَالِ فَأَبَيْنَا يَحْمِلْنَهَا دا شعور اللہ تعالیٰ بدی کے خیو تا طول پا حقیقت بان حمل لے پنیز دا سلف صالحینو پدی کی تاویلات و تاجد نشتا دے حقائق نہ ہو انکار معتزلہ کرے دے دا حقائق نہ منی دی سرئیس دلیل نشتا ما سوا دا عقل
اسے دلیل جستاو دا پارا چھے دا دے حقائق نے انکار کرے صرف اقلیات جنگ گئی چھٹیات جنگ گئی وما اللہ بغافل عما تعملون ندے اللہ تعالیٰ نا خبر آدائی کارون چھتا سکوے پدے کی تحدید اور توبیخ تی اشارہ دا مسلمانانو تا اللہ تسلی ورکی افتطمعون ان یؤمن لکم وقد کان فریق منہم یسمعون کلام اللہ ثم یحرفونہ من بعد ما عقلوہ وہم یعلمون ار کلے چے مخ کے قسوت قلب ذکر شو اس دائی آثار ذکر گئی پینز خبائص چے لی کشرانو کی موجود دعوت ترتیبوار بیان کی آفت اتماؤنا آیا تاسو تم اسات مومنانو ضمیر راجی رے مومنانو تا صحابہ اکرامو تا آئیو منو لکم جدی بی ایمان روڑی ساسو دا دعوت دو جے ساو سا خیال لے چی زمونگ دا دی دعوت دو جے و دی ایمان روڑی دیت ایمان شرعی ہوئی چی ایمان شرعی ہوئی لکم کے دالام دیت لام اجلی ہوئی اے لے اجل دعوتکم آیا تاسو تم ساتھ ہے جدی بے ایمان روڑی لکم من ساسو دعوت دو جے دیتا اس افہام دا انکار ہوئی دس تم مس آتے زینی خلق و نب دا خیر تم نس آتے زکا چی آئی پزرنو باندے اللہ مہر والی آغیستان اوڑان دے دیر خخ قدرتون نزارات لیدلی دے چی پاغی باندے آغی ایمان نی روڑی نستا دا وجہ بسنگ ایمان روڑی دویم تفسیر پہ دے کے دا دے چھ ایمان دلتا ایمان لغوی دے لغوی مانا دے تصدیق ہی بیا اور سورہ یوسف کے دا مضمون دے مانا بداش آیتا ستم ساتے مومنانو چھ دیو اعتمادو کی لکم ساسو بخبرہ لام پخپل مانا شو ایمان دل دب مانا دے اعتماد سرا دا تمد چانم مکوے داولے وقت کان فریقم منہم یسمعون کلام اللہ یقیناً وا یوڑل دبینا چائے باوری دید اللہ خبر لرا دین مراد دی علماء دی مشران پدی کی او دل دا ہتی رشید جدید اللہ خبر یوری دلے نچی دا اللہ خبر پائی بانے اثر ندے کڑے نستاسو خبر پا پدی ساسر ہو کی کل کل دیر ویم بازی ملگری پدی خفم شی زیم چی دا قرآن کریم بیانو دا قرآن کریم درسو نا پچا اثر ہو نکی نبل سشیز بی چی پدی باسر ہو کی دا ہو اللہ وی کنا وقت کانا فریق منہم یسمعون کلام اللہ یو اڈل دا سوان چی دید اللہ کلام موردلو چی پاغی دیتا ہدایت ندے شبینو پامو بیانو ننکی دکا اول دا بقرہ کی منگوی ہدل للمتقین کی ہدایت دا پارا ہو اللہ کتاب نازل کرے دے پکم سیس چی ہدایت حاصلی گی نو آغا سیس تا نیز دکے آئی تا تنکی نی یسمعون کلام اللہ نو دیواری خبرو داللہ لرا کلام اللہ نا مراد دل دکی تورات دے دکا توراتم داللہ خبری دی انجیلم داللہ خبری دی
قران کریم هم د الله خبرې دي. ټول آسماني کتابونه د الله کلام دي. نو دا خبرې غلطې دي چې قران د الله کلام دی او د دین وړاندې کم کتابونه چې دي کنه نو دا د الله کتابونه دي خو کلام نه دي. نو دا خبره بېځایه ده. کتابونه هم د الله تعالی دي نو کلام هم د الله دی. دلته کې بیا یو چا دویم احتمال ذکر کړی دی، وقد کان فریق منهم یسمعون کلام الله، دین مراد د الله کتاب دی قرآن کریم. خدا کول په دې کې ضعیف دی. کلام الله نه مراد صرف تورات دی. ولی ضعیف دی؟ وجه د ضعف دا د الله ثم یحرفونه، بیا به دوی تحریف کو په دې کلام د الله کې. او حال دا دی چې قرآن کې څوک تحریف نشي کولی. وجد ضعف دا وا. بعضو بیا دلته لیکلی دي چې کلام الله نه مراد هغه خبرې دي چې موسی علیه السلام تور کې اورېدې وې، نو ورسره ورسره بني اسرائیل هم واورېدې. موسی علیه السلام سره الله خبرې کړې وې تور کې، اویا کسان د ځان سره بوتلي وو، دوی مو یا خبرې واورېدې. دا کولم ضعیف دی. ابن کثیر فقد اخطا، دا سړی خطا دی. بیا فضیلت د موسی صفات شو. وکلم الله موسی تکلیما، چې بنی اسرائیل هم د الله خبرې واورېدې نو موسی خصوصیت صفات شو. دواړه احتمالات صحیح نه دي. کلام الله نه مراد تورات شو. بیا به دی تحریف کو په دی کلام کې، من بعد ما قلوه، پس داینا چې دی خپوی او په صحت د دی کلام باندې. من بعد ما عقلوه من بصحت الکلام، خب پوی او چې دا کلام دا صحیح دی د الله د طرفه دی، او پای کې به تحریف کو. څنګه تحریف به کو؟ تحریف به داسې کو، یغیرون ما فیها من الاحکام، په دې تورات کې چې کوم احکام دي نو هغه بدلول، دې ته تحریف وایي. او خاص کر د نبی صلی الله علیه وسلم صفات خې ډېر بدلول. وهم یعلمون، او حال دائیں چې دې ښه پوهېدل چې دا خبرې زمونږ غلطې دي. وهم یعلمون انهم کاذبون، ابن کثیر وایي دی پدیم پوهېدل چې موږ دروغ وایو. دو صفات په کې راجم شو. کله کله یو انسان غلط کار کوي هو نه پوهیا د وجې کوي که نه. الله وینا من بعد ما عقلوه، په صحت د کلام پوه وو، پدیم پوه وو چې موږ دروغ وایو. اتباع لاهوائهم، خواهش تابعداری را اغستی وو. په دې باندې به د عوامو نه پیسې اغستی، ځکه قرطبی وایي هاذا توبیح لهم من بعد ما عقلوه، کې دې ته الله تعالی یو توبیخ ورکوي، یو رټنه ورکوي چې لکه سره د پوهې نه دا کار کې سون عظیم ظلم کې. وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَا بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ قَالُوا أَتُحَدِّثُونَهُمْ بِمَا فَتَحَ اللَّهُ عَلَيْكُمْ لِيُحَاجُّوكُمْ بِهِ عِنْدَ رَبِّكُمْ أَفَلَا تَعْقِلُونَ. مخکې ما وویې پنځه خبائث به بیانوي. دا لومبنۍ ډله بیان کړه چې آئی ته ډله د علماو وي، آئی به تحریف کو د الله په کلام کې، ځکه تحریف عام سړی نشي کولی. تحریف چې کوي نو آب عالم کوي. دویمه ډله بیانوي چې آئی ته منافقان وایي.
وإذا لقوا الذين آمنوا كل شيء بدو يوزيشو دا إيمان والاو سرا نو قالوا آمنا دي بويچ مونگ إيمان روڑے دے مونگ إيمان روڑے دے وإذا خلا بعضهم إلى بعض كل شيء بدو لاڑل بعض دين بعض سا خلا کی دو معنی دی مخکی ما بیان کری صلی اللہ سیاد کی پماند مزو سرم راجی و پماند انفردو سرم راجی کلچ وزان لشو کلچ ولارل خپلو کی وزان لشو مشران و دی کشران تہی چھے ولی دا مسلمان مجال ستزے قالوا تحدثونهم بما فتح الله عليكم دا قول دے مشرانو دے کشرانو دا زورن دے پار دے آیت آسو خبر ورکوے دے مومنانو تا بما پاغ سبان دے فتح الله عليكم چی کل اکڑی دے اللہ پتا سبان دے پتا بمانا دے کل اوالی آغا علوم چی اللہ صرف تاسو لے درکڑی دی بلے نہیں دی ورکڑی دے معنی مفسرین دا سی گئی بما فتح اللہ لکم اے بما بینہ اللہ لکم من العلم بصفت النبی صلی اللہ علیہ وسلم پر تورات کی دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم صفات بیان شوی دی نوول دغا صفات مومنانو توائے ایہو تورات نہ خبر دی چی داغی مجالس و تزین او تا سموائے چی او زمان تورات کی ددی نبی صفات شتا نداو پخپل زان بانے حجت کا اموے کا دا سی مکوے فتح اللہ علیکم دو تعبیر اماؤ کرل سلور توجیہات مفسرین کئی خدا دو توجیہات چی ماؤ کرل دا پدے ٹولو کے غر توجیہات مانور بیا پرے دے یو توجی میں اکڑا آیا تا سو خبر ور کہیں دے مومنان تا بما پا سبانے چکل اکڑی دی اللہ تعالی داغی علوم پتا سبان دے بلے ندی ور کڑی دے ما توجی میں اکڑا بما بینہ اللہ لکم من العلم بصفت النبی صلی اللہ علیہ وسلم اور دو دری نورم دی خدا پکی راجح دی دا سے مکوے لیو حاجو کم بہیند ربکم عقبت دارے چی دی و جگڑیوں کی تاو سر پاغی باندے پنیز درب ساسو لیو حاجو کم کے دی تلام دا عقبت بوئی آتو حدیثونہم سرد دی تعلق لے اور لام ببیا پماند کھے سرش آیا تاسو خبر ورکوے دیتا ددی دا پارا چی دی بچ جگڑی کئی تاو سارا تاسو ور تخپل دلیلو خودو بیاوز سر باس مباحث کئی ان درب بیکم مانا پنیز درب ساسو پا آخرت کی زمر یو دش کی دا بیان دی پا آخرت کی وجہ سے جگڑی کئی بعض ہوئی جی اندہ ربکم منہ اندہ کتاب ربکم یا بعض ہوئی جی دا اندہ پماند فی سردے لیو حاج جو کم بھی فی ربکم پا بارد رب ساسو کی با جگڑی کئی باسو نہ بکئی پتا سبانے با دلیل و حجت قائم ہے افلا تاقلون انو آیتا سوالی اقل نہ لرے سوچ فکر ولی نہ کوے داد مشران و قول لے کشران ہوتا لگ دا عقل نمکار لے گنا ہوئی بعض ہوئی چھ دا قول دا اللہ تلا دے مومنان ہوتا افتت مہون سر دے تعلق دے اے مومنان ہوتا سو ترو سب دے خبر اپو یا نئے چھ دی ہوئی پتا سو دا دعوت دا وجہ ایمان نروڑی خدا قول ضعیف دے خدا وړمبې قول غوره دی